دا وګوره ښا د سپی د جبې لیبرټری وکړه چې سپی په جبه پورې څومره جراثیم نښتي وي، څومره خطرناک جراثیم په دنیا کې د ټولو نه سخترین او ګنده جراثیم ګنده وایرس هغه د سپی په خوله کې وي چې کوم سپی د هغې په جبه کې، ځکه د مونږ نبی علیه السلام یایي چې کله یو سپی په کم لوښو کې خوله ووهي په کم برتن کې نو هغه لوښی لازم اوه پیرې وینځي، دا لازم دي چې هغه ځلوي هغه لوښی وینځي ځکه چې د سپی ډېره خچنه خوله ده او جراثیم پکې ډېر زیات دي، او د هغو ځلو وینځلو نه بعد یا ترې مخکې یو ځلې خامخا په خاټو سره وي هم دغه لوښی وینځي د خاورو سره یا ترې مخکې یا بعد کې، او هغه ځلوي دغه لوښی ته ټینګ ټینګ لازمن وینځي، که دغه لوښی ته هغو ځلې ونه وینځلو او ترې مخکې په خاټو یا ته بعد په خاټو باندې ونه وینځلو د لوښی نو دغه جراثیم ته داسې په اسانه نه پاکېږي، د هر یو شي نه جراثیم ډېر په اسانه باندې پاکېږي، هر قسم جراثیم خو چې کوم د سپي د خولې جراثیم دي هغه ډېر په اسانه باندې نه ختمېږي، نو ځکه زموږ نبی علیه السلام دا فرمایلي دي، نو لازم چې کله سپی په یو لوښو کې خوله ووهي نو خامخا یا یې ترې مخکې یا یې ترې بعد په خاورو باندې وینځو، هغه ځلې وي لازم دغه لوښی خامخا وینځو، ځکه چې که دا جراثیم تاسو جسم ته داخل شول نو دغه جراثیم دا کوم چې سپي په خوله کې دا 100% چې دا وینې سره شاملېږي، او چې دا وینې سره شامل شي په وینه کې دغو جراثیمو حرکت شروع کړلو نو انسان ته کینسر هم لګېدای شي، او چې سخت نه سختې بیماری مرضونه کوم چې خطرناک جراثیم دي خطرناک بیماری دي هغه د سپي د خولې د جبې د جراثیمو نه انسان ته لګېدای شي، نو کله هم چې یو داسې لوښی وي چې هغه کې سپي خوله والي وي کوشش دا کوو چې پهله استعمالومه که استعمالوي هم نو هغه ځله هغه لوښی وینځو او ترې مخکې یا بعد چې کوم دی د هغو ځلو نه نو بیا یې خامخا په هغه باندې په خاټو سره د لوښی وینځو، ځکه چې د سپي د خولې جراثیم چې کوم دي هغه ډېر زیات خطرناک دي، او په دغه ګرمۍ کې هم خیال کوو ځکه چې ګرمي ډېره زیاته ده په دغه ګرمۍ کې اکثر سپي لیونی شي او بیا هغه سپي چې کوم دي انسانانو باندې چکونه لګوي انسانان خوري، ځکه چې سپي لیونی شوي وي نو لازمن چې کوم دی دښتې ډېر خیال کوو او کوشش دا کوو چې په کومه علاقه کې سپی لیونی شوی وي په کومه علاقه کې تاسو سره نږدې نو لازم هغه سپی یا چې کوم دی ختموي یا یې نسو او چې کوم د ځناورو ډاکټر دی هغه ته یې بوزو، ځکه چې د ځناورو ډاکټران هسپتالونه شته دي په پېښور کې هم شته په هر ضلع کې د ځناورو هسپتال یا ډاکټر شته، نو د ځناورو ډاکټر ته لازم بیایو چې هغه ویله انجکشن وهي هغه یې علاج کوي، که چیرې تاسو دغه کم سپی چې په دغه ګرمۍ کې راوتي دي او دا تاسو یا ختم نه کړل یا هم ډاکټر له بونتبل نو دا 100% چې دا وی په تاسو باندې عمله کوي، لازم من په یو انسان باندې عمله کوي، ځکه چې د لیوانی شوي وي او چې دغه لیوانی سپی کله په انسان باندې خوله ولګوي نو د لیوانی سپی بیا جراثیم چې کوم دي د روغ سپی نه بیا ډېر زیات وي، هغه بیا ډېر خطرناک وي، هغه انسان وژني، لکه څنګه چې انسان په روډ باندې وګرځېږي روډ باندې یا په اکسیډنټ کې په روډ باندې پورې د دغه څرمن وسولېږي او هغه زخمي شي نو ډاکټر تعالی د جراثیمو ستن وهي، ځکه چې روډ ډېر زیات خطرناک جراثیم دي او بیا د روډ نه زیات جراثیم چې کوم دي خطرناک هغه د سپي د خولې دي، نو لازم په دغه ګرمۍ کې ډېر زیات خیال کوو، ځکه چې ډېر زیاته ګرمۍ په دغه ګرمۍ کې سپي لیونی کېږي، 95% د سپو لیونی کېدو چانس وي په دغه کې 95% سپي په علاقو کې لیونیانو دا کوم چې کوڅه ډب سپي وي په کوڅو کې ګرځي، نو دغو ته ډېر خیال کوو چې دی له په نظر رسي یا یې ختموم وی چې کوم دی که نه غره ټینګاوو او د ځناورو ډاکټرانو لهیې وړو، ځکه چې الله نه کي هسې نه چې په علاقه کې ماشوم باندې عمله وکړي یا په زنانه باندې یا په ساړو باندې، ځکه چې هغه لیونی شوي هغه پرې وشي هم نه ویروي سا، او که لیونی سپي تاسو باندې حمله وکړله نو د لیونی سپي جراثیم بیا د روغ سپي نه هم ډېر زیات بدتر وي او ډېر زیات خطرناک وي، ځکه چې تاسو په دغه سیټ کې ویډیو کې ما تاسو ته وښایم چې سپي د خولې جراثیم څومره سخت وي، ځکه چې علي بټری باندې یې ټیسټ کړی دی ډاکټرانو ټیسټ کړی دی، تاسو لیدلي دا خبره زه تاسو ته د ځان نه کوم، د زموږ نبی علیه السلام هم فرمایلي دي او دغه ډاکټر چې کوم ټیسټ وکړلو تاسو ته مخامخ ته تخکاری تاسو خپلو سترګو ولیدو، هغه ویډیو خوښه شوې وي لازم یې خپلو ملګرو سره شیر کړو، ډېره مننه، والسلام.